سلامونه نیک هلی مونږه درمون کو نن راغلو د خبرونه من څنګه لري نندارتون ته اهم ول سره خبرې کو چې دوی راځي نندارتون ته سي دغلطه هغه خپل تولیدات ویني چې دوی سکم پروشات خوخيږي هغه بزو هغه سره به هم خبرې کو چې دوی چې کوم ننداري توړند کړي سي دوی اهم ول خبرې به هم ورو چې دوی کم کم ځنه راغلي دي لمو صرفه چي سمزه درمنونکو ورزو دلته هغه فیند چې زمنګ راغلي نندارتون ته دوی سره به خبرې کو سي کم ځنه راغلي دي او په نندارتون کې څه فوکس دوی سره به خبرې السلام علیکم سلام خدمت شما ده هایت تشکر سلامت باشید اول قدم کې که خپل ځان معرفي کړئ کوم ځای نه راغلی یاست او ته نن درته خوب حریر هستم از شهر کابل و اینجا آمدیم به خاطر دیدن نمایشگاه تولید داخلی په نمایشگاه کې د څه خوښ شو کوم شی ډیر جالب و چې تا خوښ شو بگی او کله دې نه چیزی که بیشتر جلب توجه من قرار گرفت همین مسئولات افغانی بود و همین فرهنگ افغانی که هر هم بانوان هم آقایان همین بیشتر مسئولات افغانی را به نمایش گذاشته بودن من این اکور بودم دقش نمازجیان سی جور سی و دقش نمازجیان سی جور سی حقا دقا زمانگ افغانستان تولید خپلا به هر ملکو تا لار شید سمره گتاور دید افغانستان دی فرق دقش نمازجیان همی نمایشگاه ها و یا فروشات افغانی که برگزار میشه خیلی خوب است به خاطر اقتصاد مملکت چون اقتصاد پیشرفت پیدا میکنه و همچنان همی تجارت پیشای ما میتونن به یک شیوه خوب هم مسئولات خود بفروشن چون بسیار سخت است که تمام تجارت پیشا یک جای شوه و فروشات خود به فروش برسانه و اینجا خوب است که این نمایشگاه برگزار میشه تمام فروشنده ها یک جای میشن هم بر بانوان یک فرصت ایجاد میشه و هم بر آقایان باش کې و دوم راوګری نن درتون کې کنه کم ډیر خوښ شو بیشتر مو صنایع یک دستی افغانی مورد توجه قرار گرفت که اموار بانوان ایجاد کرده بودن و به حساب یک نوع اقتصاد خود تامین میکنند مو سر پیغام لري په عموما کې ټول د ملک لپاره سي زمونږ د افغانستان لپاره دغه شی نور هم دغه کارونه زیات سي او دغه تولید زمونږ افغانستان زیات سي چې بهر ملکونه را وارد نه کړل په افغانستان کې زمونږ خپل تولید خپل او هغه بهر ملکو ته زمونږ وړي خب پیام ای است که می حکومت بیشتر هم تو نمایشگاه برگزار کنه یا امکانات از فراهم کنه که بتونن کسایی که می مسئولات افغانی را تولید میکنن به خارج از کشور انتقال بتن و به فروش برسانن من نکرم تشکر از شما السلام علیکم خیر سی خیر جوری خیر شکر دی الله رحم راغلی اسی نن درتون ته دلته نن درتون ته وګرځیدلې پکې سم جالب ولیدلې پکې سم خوښ شو ډیر شهرونو پکې وکتل حالان کې ډیر ښه تولیدات کېږي وطن د رنګونه سو د سیخ سو خان ستیل ملت ستیل ډیر زیات شیان وکتل انشاءالله او تنان دغه سیخان او نور د چی ونه لیدل پکې نه ډیر شهرونو پکې وکتل کوم شی ډیر جالب و درته چې ودلیل زمونږ د خپل افغانستان تولید دا رنګونه مې وکتل د آبادۍ لپاره چې کوم رنګونه استعمالېږي دا ډېر ښه تولید سوی و کیفیت یې مې کوو دا چې هغه ویلي دا څنګه که جوړ شي کنه په افغانستان کې څومره به ګټور وي دې زیات ګټور وي ځکه چې اوس موږ کم سي اخر نه مال لاغړو پیسې افغانستان نه وځي نو دا ټول پیسې خپل وطن کې مصرفي او مهرباني خیر لکم زنه تاسو موږ کابل باګرامي نه باګرامي نه او نن ما ولي نه ورته ولا نه ولي مننه کوم خیر است مننه قدر موږ ورزونو نو سره به خبرې کوو دا خبرې به هم تاسو خپل ورته سلام علیکم اجی صاحب جوړ سم سره جوړ سم راغلی دا راغلی اسې نن درتون ته او ګرځې دلې پکې کم سم پکې خو خلاص څنګه نن درتون تازه راغلی ما تازه راغلی ګرځ بو خو لای کول و تاسو نه ګرځې دلې نه اوس بو ګرځ نو بیا به مخته ګورو چې راشه اجی صاحب نن درتون نو سې جوړې کې سمره ګټه ورته د افغانستان لپاره سې هغه زمونږ خپل تولید خلکو ته خو دلسې سې بهر ملکو ته هم لړ د افغانستان لپاره ماشاالله د خو ولا راته مکم د اګزیبیشن سو او مشرکتونه کړی ولا دا ډیر کټور دی ډیر کټور دی په دې کې موږ خپل تولیدات دنیا ته ښکاره کړی نو ډیر خوشاله یو تاسو چې بار بار جوړ شي موږ به ډیر خوشاله یو ته تاسو نن دا تاسو نو تاسو نه ګرځېدلې نو اوس نه ګرځېدلې او مطالعه کړې مو دی د سیټ دلاري زه خپل د ای بی ایس شپینګ ان لوجستیک کمپنی ترانسپورټي بیلملی کمپنی دا په افغانستان کې نمائنده ډیولپمنټ منیجر ننداري ته وړاندې کړی نو زه راغلی یم زه په کندهار کې وم
ځکه د وزارت معرف ټوټل سچ کال نصاب دا موږ افغانستان ضد کال وو نو زه پاکې مصروفه ولم خو نن راغلی یم حالات به ګورو بیا به خپل د کتابو ټوټل کانټینر جمله کانټینران مال انتقال کړی اجي سه بوتا یادونه کړ دی مکتب دی نوی دی انجنیر دی فار دغه نصاب نوی ټوټل د اول سم بسر د ول سم سم پوری مکمل نصاب دی پاکی انجنیر همستا مطلب د ټوټل نصاب دی د افغانستان د سلوجی شولای تو انتقال ما کړی دی انتقال کړی څه وخت او جکی په کابل کې خطر ټول دی په کابل کې هغه معلومات خو وزارت معرفت دکې زما مربوطه انتقال دی ان شاء الله شپته کانټینر ان شپته کانټینر چې پرون ما وزارت راپور ورکړی دی اخري شپته کانټینر کې نظر انتقال نه نه د هین نه زمنګ دغه نصاب په هین کې چاویږي دا اوس اوسنی نصاب چې ولو نو اوس په بخښنه سچ اوس ما مدګنی وله ټول حساب نه درکړی وای ما سره په موبایل کې ټوټل ریکارډ تا ځکه مسول یې زه د ټول څلور دي شولای ته خپل رسیدین ډیلیوري ما کړی ده نو پدې کې یو د پټمبر کمپنی سره یو د غولو د ګټمبر کمپنی هغه د چینانه موږ انتقال کا او دا نو ټول پټمبر کمپنی ده چې په هینګ چاپیش اجي ته دغه نیو قسم زیاته کې په مکتبو باندې لري نیو کې ګنته ته خپل معلومات سره انجن مکتبو نو خوځي انده خبرې په مسلسله توګه روان دي کنه اوس تاسو مې دلته ولې تاسو نوې نصاب چاپ شوی کنه نوې نصاب کې تاسو خپل استه وه په نوې نصاب چاپ شوی د تقریبا د په جمهوریت کې ولو خو انتقال کې څه مشکلات ولا دا وړاندې اسلامي د تیر روزې راځي په دې انتقال کې دا ولو چې موږ انتقال کړو کوم کوم ولایتو ته تقسیم کړی دا نصاب ټول څلور دي شولای ته ته توزیع کړی دا خیر و رسیدګی مې کړی ما ته توزیع کړی نه دي توزیع سره دا په هرات کې توزیع سره دا په جنوبی غرب او ته تقریبا د یو هدف پر سوي ده چې موږ معلومات لرو په تخار کې وسوله دا اوس په روزه کې د خپل کړل و چې ما تخار د شمال نو ولایتو ته ما خپل ورور سره کې وکړ اوس یې فقط شپې ته کانټینر ده پاته ولا چې په دا اوس روزه کې مو انتقال کړ نه ما چې پرون راپور کړی دي تقریبا د نو ولایتو نه کانټینر پاته دي خیر کوم کوم ولایتو ته دا نه راپور سره کوم کوم ولایتو په دې کې جو جان ولایت یو کانټینر نور کوم ورکړی ولا فقط په داش په تو کانټینر کې د سلو دي شولای ته د چا پنځه کانټینر د چا دوه کانټینر د چا یو کانټینر پاته وو حاجی صاحب بل پښتنه به هم درنګ ته امه دګیم نه لري خو راغل ته ولاړ دغه نصاب کې کوم فرق پکې راغلی دغه نوې نصاب چې دوی کړی دوی وایي موږ په نصاب کې فرق راول کنه او هغه به تغییر خوري تا په هغه باندې چې دغه نصاب تاسو خپل کتابونه کې لري په پښتون سره موږ ته خو تقریبا پیکینګ کانټینر په لاس راکې یان تاسو ترڅو نه دي مطالعه نه نه مطالعه کړی مونږ دي په موږ انتقال دی فقط پر موږ د هند نه دو ټو ټو سرویس مطلب کو د هند شرکت نه بیا د افغانستان د ټول دي شو ولایتو د مرکزو په دي د مرکز پر ولسوالی بیا ولسوالی به خپل کی خپل یونیسف کی موږ پکات بند کانټینر په خپل د مرسدی معرف د هر ولایت د اساس معرف مرسدی انتخابي ګزام انتخابي چې هغه موږ له ورته پکات ورته تګی کو حاجی صاحب څومره خوشاله په دغه بحث ستاسې دی دی د افغانستان د پاره د وګړو ماشومان د پاره هغه زمون سي تعلیم کوي دغه د پاره لګیا سي د کتابونو را ورته سمره په دې باندې خوشاله سي زم لګیم او خدمت ده تاسو خدمت ډیر خوشاله به خې به انتها خوشاله یو به انتها خوشاله په د انسکال پروسه کې موږ ډیر هم کار کړی ده یو خو دې چې ازما بزنس کاروبار دی زمو شرکت پر چلې چې دا سره سره به خې د سي همکاري موږ ډیر کړی ده په دا کې ما دونه همکاري کړی ده چې ازما مربوط کار نه غوړو داغه سبا وجود تقریبا په دا واور کې اسالنګ کې ما دا اوس اسالنګ پاجې چې راکله په دا کې ما کانټینر راوته قدرت راوته ورسته پاجې اوس ولا زه خپلم کې ولا
زبر موټک چې وته ساتلې بس میرا دعا در سره دي ستا سیدا شي خدمت کوم ضرور لازمی به مننه کور ده ته کور یو جهان مننه تاسو مننه قدرمنه کو ورزونو نور سره به خبرې کوم سره فات چی سم سلام علیکم خیر جوړ سي دخل شکر تخبل خیر څنګه کراځي دا شکر زين راغلي دا ولا زه دې واد پانتون له خوان راغلم دلته د ماسلین راوستي عمل ته دینان نن درتون ته دې واد پانتون راغله اوګر دې نن درتون کې کم شې دې جالب وري دې کم شې دې او منګ خپل دې اقتصاد پانځي پور ډيري شان مرتبط ورته بعد منګ هغه کتلی وای او منګ ته یو انګیزه سوی وای چې منګ د خپل وطن له خاطر باید خدمت وکاو خپل د وطن محصولات باید منګ استفاده کو مننه کور ودان سمره خوشاله ستاسو شنندرتون جوړیږي زمونږ د افغانستان کې خپل او تولید زمونږ خپل د افغانستان دا خو ډیره د خوشاله خبره ده چې باید منګ هر وګړی باید خوشاله وسیږي په دې خاطر د منګ مملکت ډیر جنگ وهلای ده باید داسې شان جوړ شي او منګ باید پرمختګ وکړو او دما ورته ورکو هم دسې باید نور د نوي ځوانانو ته باید انګیزه ورکړو چې هغوی همدا هغه وکړي ترقي وکړي مننه کوو دا هیله کوم قدرمنونکو ورځو مخې ته نور سره به هم خبرې کوو د هغې خبرې به هم واورئ له موږ سره پاتې شئ السلام علیکم السلام خیر سیسه جوړ کړی خیر مزایم خو باندې نه نه لګیا کاسی دی کوله خو موږ اندر باندې راغلو سیا کاسی دی وکړو او نن درتون ته راغله نن درتون کې وګرځل کم شه ډیر جالب ولیدل کم شه په مو سره راغله مو سره مو سره راغله مو کم زنه راغله لا غنا دردان کې مت راغله راغله دې طرف ته بسیږي او په هم باندې کنه هغه غل لګیږي چې شخره د ګرمۍ په ډیر رسوي نه ګرمۍ نه خاص نه ها لکم زین راغلی ارزان قیمت نه کیمن راو راغل پاکستان نه ملته ور سره ارزان قیمت ها راغل له پاکستان او کور دی پاکستان کې راغل کور می کراچی پاکستان کې کراچی پاکستان کې یان دین اندر تون دی پار راغل نه نه راغل ته مخبل دی ها او ځان کار راغل او یخت راغل خړی نه نه او بده او بده ها کا او بده خیر اوسې ها ګرځیدل نه به کوم نه لا اوس راغل بس فورې په انتظار یم او ګرځم اوس دا چې نن درته نو افغانستان کې جوړ شي کنه سمره ګټور دي ډیر زبردست ډیر خوند کوي ډیر ښه ښکاری ما ویډیو وکړه لا او نو ډیر ښه ښکاری ډیر خوند کوي او ډیر خوند دار کوم ما کله دلم نو ما دا چا میسج کوو ایدل ته نن درته نه نه دی لپاره راغلم ما سي په ما او او نه سي وګو نه ونه خپل بل ډیر خوشاله شي ګورې ها بس ما لګته لنه دي ګورم څنګه حساب دا او مننه کور دا مننه خوشاله سي ډیر مننه خیر اوسه تاسو راځي ورور دي خو ته زما سه خبر روانه سي څنګه دي چپ روانه سي هي جوړي هي مشکور دا ولې چپ تیریږي څپ نه تیریږي ما ولې روان وي وګرځي نن درتون ته لاړ کم زه نن درتون خو خوندوارو چی شي ډیر جالب جالب پکې د کانې ولې د افغانستان مختلف کانې ول لکه رنگ رنگ کانې ول افغانستان دا ډیر جالب درته جالب ورته مانه کوم ځای نه راغلی ورته نن سپین غر په انتن کې محصول یم خا محصول یستې اصلي د کوم ولایت د لوګر یم د لوګر استې الله دې لاره ژوندې اوسې او نمړې ورځ وته راغلی او نمړې ورځ راغلی نو بغان مو ولې تل نو بغان راغلی او بالکل راغلی و مانه نه کور ودان الله ژوندې لره څنګه ارزه دغه شنن دردون جوړ شي په افغانستان کې سمره ګټور دي د افغانستان لپاره چې دغه یو اغه خپل ټولې زمونږه ننور هوادوال تن اندر په ننداره کې ښکار کوي څومره مهم دي ډېر زیات مهم دي اسلامي امارات غوړو چنداسې نړیوال نندار تون ننور هم جوړ کړي او له هوادوال غوړو چې دغه نندار تون تر راشي او دیونه مېشتا فندور ته مننه کوم مننه خیر کدرمنو کو دی ورو خبره تاسو خپل اوریدلې راغلی نن درته ډیر جالب راته کانی معلوم سلو ځکه چې کانی ډیر جالب راته نو ملي دي او بل زمون ګلاله ماشو متره سدي خو کنه چیر تر باندې څنګه خې وا پښتور ورو کو ها نه پېږه په پښتو نه واله واله چیرې کول دلته چی کدی جا جا ترکم خزانه ترکدی ها
خانه کدر مینن کو پارسی نه پیگی چې سره پارسی او پختو غاګی کوم نه پیګم زم بل ورو هم را روان ده د سر بها خبر کوم سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه بخیر پختنه بخیر ولا خیر شکر الحمدلله څنګه اسی پواری تراغلی او بس او باجی کی څنګه ارزو ویدا شه ولا بخ ماشاء الله که فند کوي دا کابل نندارتون د نړۍ په سطح باندې یو نندارتون ده بیا زوستان په افغانستان کې سیو دسی دی بخ ما فکر نه کاوه چې د افغانستان دی استان کې ویډیو کې ملدلې و نو په دې خاطر باندې را لمه سي ورسمه ویل نه دې وګورم نه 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 وکټلې نو ته نه نندارتون دي ترونه نه داس خاص نه نه تلوس ورځم چې نه نه وګورم نه نه او څه پکې خرڅيږي چې ننداري ته وړاندې کیږي او بالکل ځکه چې نورونه هم راوتل وایي ویلې وایي سي کاري میډیا خو خاص له پکې ډیر خسته خسته کوي دي او تاسو اوس رانه تلمنګ نه درځي په هغه کې ولاړ شي داس نه پر ورځې نه کیږي هم ولس راځي ګوري او هغه سره موږ خبرې کوي څنګه ارده دا شنندارتون ته جوړيږي بالکل وخت هم دغه څنګه نو کینم زه خپل به دي خطر باندې را لم سي د داخل کله دنين نه زده وګورم سي څه شي پکې ننداري ته وړاندې کیږي څو به کانې راوړي وي چا به سره وړي وي چا به کمپلي غالي راوړي وي نو په دې خطر باندې را روان سم سي لنې زده وګورم تیر کال ته جوړ شو هم راغلی وي نه تیر کال نه راغلی دا ځل مې اول ورده سم کوم ځای نه ایوال نندارتون ته راغلی خپل خمه په لاله وظیفه ده لید یم د غزنی ولایت نه دی ولسوالۍ نه مانو نه کور ادم راځي اوبادوسه تو څنګه کتر مونږ اردو نور سره خبرې کوله موږ سره فاش شي کتر مونږ کو راغلی نن دارته ته نن دلته به د عام ول سره هم خبرې کوو دی به هم سلام علیکم خیر څه خبره څنګه دهتی ها څنګه دهتی روانو غرفیته غرفیته روانه او چې شم ننداري ته وړاندې کړی مونږه ګوګر دی وطني او کابل کې فابریکا لرو هغه باندې ته مننه کورو دا نه ژوندې لره څنګه ارته چې دا ښه نندرتون جوړیږي عام ول سمره راځي سمره مینوال دي دې خو ډیره فائدہ د خلکو تاسو دا سمره زیات شي او خلک وطني تولیدات سره بلد شي د وطن تولیدات سره او دا ډیره خې خلکو لپاره او دا ښه نندرتون چې جوړیږي تاسو لپاره سمره ګټه وردی دا مونږ لپاره یعنی خارجی تولیدات نه خلق استفاده ونه کی نور دا وطنی نه استفاده وکي او سره بلد سي اشناسي او ډیرون دا هوادوال نم دا هيله ده چې خپل وطن تولیدات استفاده کی مننه لاله ژوند لاله ژوند اوس مننه قدر مونږ ورته مخ ته نور سره به هم خبرې کوي السلام علیکم ډیر پښتل کې دا کس باسته څنګه چل نه پیګم سي ته خلک خاص ته قراري ده وخت یې لګي شتل ډیر کې شتل دی او هغه مخ کې نه پیګم چې رواني ورو لږ درې خو دا شک نه سي باران باران وني خو په واره دبو چې کې خشته کړو ډیر السلام علیکم ورو جوړي بخیر سي خیر مشکور دی الحمدلله تاسو خو سه من ګری خلی لام قدر من ګری مهرباني شتل دی او هغه کس و دې باسا کس کس څنګه زو راغله مخه تاسو وته ان شاء الله او تاسو او کس وته راغلی اسې نن درتون ته لکم ځنه راغلی اسې او څنګه مردو چې سم بغډیر جالب خوښ شول دې نن درتون کورنی تولیدات ماشاءالله بس ډیر خسته خوند یو وکړ چې په دې دوه سره ډیر خوشاله کیږي ډیر خوشاله ایتاب کې کم څه ډیر خوښ کم څه زړه درانی دیو کنه چې هغه تولید او بس ایتاب ته لاړه سي دغه شی ډیر خسته بس هغه زمونږ افغانستان تولید او نور هم خوشاله سره قسمه قسمه صابونونه برابر شي د افغانستان خپل تولیدات هم دغه رنګ د افغانستان کالی نیوي شدیر خوندور او خسوی او فلور کیفیت باندې فلور کیفیت ماشاءالله سمره خوشاله چې دغه شنه اندردونه جوړیږي او تاسو دغه شری سي او دغه غلطه وګرځي به کنه او دغه نړیوال تولید هم بس زمونږ د خپل افغانستان تولید او ارزانی به هم رہی دا زمونږ د پاره بلکې ټول افغانستان د پاره خوشاله یو ذریعہ ده د حکومت نه مخختنه دا شي بار بار د سینې دردونه برابر کی دغه سیو زمينه مسیده چې خلک په ګند یادات کوي تر راټول شي او زړه خالص سره وکړي مننه کوم ډیره مهرباني څنګه راځه خیر جوړ خیر یې صدقه خیر خیر یې نن درتون درغلی وګرځیدل او په کې وګرځیدل څنګه خو ولا ډیر خو افغانستان صنایع دستي او د افغانستان ټول ملي خلک یې مونږ لا دا کړل او څه دې ګډیر خوښ شول دا ولا چې د افغانستان پرښونه به ډیر خو خبر شو نه او دستي سره مې ډیر خو شو واده به کوي ما به زه خو څنګه او ولا و هو ولا کتر مې نن کوه او ولا بس خیر ده هغه به وکړو اخر کوم خبر نه شته نه خبر نه شته او خو شوی دي او ورونه سره راغله او ورونه سره راغله کوم ځای نه راغله دا
دا زیری هیر سو تپی سرنا تپی سرنا او نن لمړی ورځ دا کوم خې هم راغلی یاره نن می او دریم ورځ دا دریم ورځ کی چې ته زیو راځي ها ماشاءالله ماشاءالله کدر باندې کوی دریم ورځ می کی چې زمو راځم بس الله جن ورور ته دیو ویلې چې دا کاری نه مخه خپل بیا وعده کړه تا واخل ها څنګه نه مون لا خلا ډیر وخت رون ته بیا واخل خورون ته بیا واخل او ها تاسو ډیر وخت بس الله دې ورونه ملري او تاسو ملال ژوند لري سي او وعده کوي بس مونږ امري څنګه صحیح دی بيخي صحیح مونږ باندې بيخي په یاد منو بیا نه والي نه هیڅ خبر نشته دا غواړم بس تاسو د قدرمنې بس قدرمنې نن کو دغه د تاسو وی نه څه پیغام لري په دې ورستې کټول ا د خلق له مدا پیغام ده چې د خپل افغانانو څخه حمایت کوي او د د وطن تولیدات څخه استفاده وکړي مننه کوم دا ډیر مننه خیر شه قدر مننه کوم ورزونو سره به خبرې کوو دا وی خبرې به هم تاسو ورې لمو سره فچې تاسو کو راغلم دلته زمونږه هغه فرندې هم مکتب ته تللی دي او مکتب ته راغلی ونه تاسو ته او دې سره السلام علیکم فرصت اول قدم کې ځان معرفي زمانه مهناز په 6 کلاس کې ما پلیسا کې دلته راغلی نن درتون ته سدې په خوښ په دې نن درتون کې په دې کې زما رسمونه دې خوښ شو سدې خوښ رسمونه رسمونه دې خوښ شو مکتب ته ځې په مکتب کې کوم مضمون کې ډیر څه کړې کوم شی دې دې تقریبا سي دې دن کې هم انګلیش مې بګړې خوښې انګلیش دې په انګلیش باندې پیږي لګ لګ پیږي ګډې را پیږي ډېر پیږم ډېر پیږي کولای سي یو مونږ ته وایي دې دن کې هم پوښ په دې باندې سوي ما انګلیسي باندې خبرې کولای سي سي د سې یو جمله یا ټرافیک د زده وی کنه سې لیدون کې هم سوي ما سس زړه وی وی څنګه نه ده نه دونه دي دونه نه وګه یو کوم نمبر یې په مکتب په مکتب کې اوله اول نمبر یې نو مخکې دی ویل انګلیسي مې زړه اوس ولې نه سره مې ویل انګلیسي مې زړه اوس ولې خو دې څنګه شمه دی کوم شی ویلې سي او کوم زه تا ته راحت یم هغه وره دری راتره راحت یم دری کې کوم اغاز تر سي وی وره تا پسې کې دری کې زکه دری کې خوشیرو نه هم جاتې نه کوم شی دې زړه په قلم گفت من شاع جهانم قلم کش را به مقصد میرسد من نه خیر قدر مونږ نن کو تاسو پر دې خبرې ووریدلې او بس خپل هغه شعر هم ولې په دری باندې او بس په اول نمبر ده په مکتب کې هم په سم سم کې بس شپږم کې شپږم سم اه انده غواړې ستر نه جوړ سي ډاکټر ډاکټر د پیس خو بزیات نه پیس نه برابر دې ما دا بس کول مې ډیر خوښ لري یعنی برابر پی منه ژوند دی ها استاد محترم په دې کې لګي اوسې کوم شاګرد در باندې مخ کې مو ویل چې ټول شاګردان ډیر باندې ګران دي ځکه چې ټول ډیر با استعداد دي خو په خصوص دغه مهناز جان د چې د شپږم ټولګي زده کوونکی دا ډیر کوشش انجلې ده یعنی همیشه په خپل درسو کې ډیر اندې در نه مخ ډیر شکایت ما نه شکایت وکړ فکر نه کوم ډیر شکایت وکړ دا تاسو نه خو نو څه ځاني هغه دا درس درته صحیح کی او دې کوم مضمون درته انګلیش انګلیش درته او انګلیسي دی ولې نو زو نو وځه تا خو خو راځي له لغت څخه به نشم کولای راځي درته خبرې نشم کولای او استاد درته سیسم ترې سي درس درته درکې کنه څه درس درته درکې سي ها نه به درته ما خې دی ولې ست درس ته نه راکې قرار نه ما دې سي دې ویلې نه اوس داري کته ما نه مې دې ویلې سي دې ویلې استاد ما خې دې ولاړ هغه استاد نو زما دا استاد محترم مخ کې ویلې وې د سم درته نه کیسم ته سړي سي درته ته زه خو باور نه کوم هغه تاسو خپل تفکر دی چې څنګه فکر کوي زه فکر نه کوم چې زما شاګردان داسې وي استاد محترم الله ژوندې لري چې دغه شی زمونږ ګلالي ګلالي خوين ته درس ورکړي الله دې نورم کامیاب کا او الله دې نورم د همت درکې چې دغه شی نورم هم ماشومان وروزي او دا یو غټ ثواب ده چې تاسو دغه شی ماشومان وروزي تاسو سم سم پوره استاد محترم درس
زه خپل د مسلم کورس نه فارغه شوی یم او د انګلیسي په ادبیاتو کې فارغه شوی یم. زما مسله ګرځي چې ټول د انګلیسي سره ده، یعنی هر څومره سیوی زه تدریس کولای شم مشکل نه لرم. اوس په هلته دغه مکتب کې تاسو هم پوهیږئ؟ اوس خو فعلاً چې په دغه حکومت کې د تر شپږم ټولګي پورې ټول مکتبونه خلاص دي، نو د څلورم نه تر شپږم پورې درس ورکوم، تدریس کوم. مننه. کور ودان څه پیغام لري په دې وروستیو کې اسلامي عمل؟ زه بل پیغام د خاص پیغام خو نه لرم، خو دا چې د خپلو شاګردانو درس ته لږ توجه وکړي، ځکه چې ټولې نجونې سړي ډېرې بااستعداد او ډېرې یعنی ډېر ارمانونه یې په زړه کې دي، یعنی ډېر هدفونه په خپل ژوند کې لري. نو زه له دوی نه دا خواهش کوم چې دوی زر تر زره د نجونو په مکتبو کې لږ کوشش وکړي چې زر خلاص شي. مننه. خیر ژوندی لرله. تاسو هم چنان الله د استاد محترمې خبرې خو تاسو خپله واورئ چې انګلیسي درس ورکوي او الله دې نور هم دغه شی خویندې زموږ پیدا سي نعمت روزي، دغه شی زموږ واړه واړه ګلالي ماشومان وروزي، داسې دغه یو ماشوم وروزي، یو ډاکټر وروزي، دوی دې څومره د انسانانو ژوند ژغوري. الله دې هم دې لري. ورې ته څه پیغام لرئ؟ زما څه پیغام نشته. نشته ده؟ خو دې شکایت وکړو تاسو پیغام لرئ؟ اوس زما دا پیغام دی چې ټول خپل درسونه وایي او خپل ژوندی اوسئ. قدرمنو اردونو سره به هم خبرې کوو، د هغې خبرې به هم اورئ زموږ سره پاتې شئ. قدرمنونکو راغلم یو بل ورور ته، دوی سره به هم خبرې کوو. راغلی نندارتون ته چې دوی په نندارتون کې څه خوښ شوله او له کوم ځای نه راغلی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښایست خیر یاست؟ خیر یم، شکر دی الحمدلله. له کوم ځای نه راغلی؟ له خیره. له هلمند. معلومیږي له کندهار نه؟ له هلمند. له هلمند راغلی. الله هم راوله په نندارتون کې. څه دې خوښ شوله ډېر؟ نندارتون مول له ډېر ښایسته ځای او ډېر خوندور تولیدات دي او افغانان ډېر فارغ شلی وه، نو په دې ډېر خوښ شوم چې خپل افغاني تولیدات مو ولیدل او د خپل افغانانو وروڼه هغه تخنیک او دوی مسلک او دوی زیار او کوښښ مو ولیدل پکې شلی وو. مننه. کور ودان الله. کوم شی دې پکې ډېر خوښ شو؟ کوم هغه دې پکې خوښ شو؟ که نه چې دغه تولید پکې خوښ شو چې افغانستان تولید کوم یو در باندې زړه تړلی سره نو دا ډېر ښه تولید کړی. که عمومي خبره وکړو په حقیقت ټوله شان خوندور وه، ټول هر وخت خپل مثال زیار کړلی و، ښه شی جوړ کړی و. خو ماته چې کوم څه ډېره جالب ښکاره ده او ډېره ښه ښکاره شوله، هغه د اوسپنې کوم کار چې ودلته، کوم د اوسپنې تولیدات چې د افغانستان کوم کارخانې چې د سیخان، همدغه ماته ډېر جالب ښکارېدله. مننه. کور ودانه الله ژوند. کور دې په کندهار کې ته راغلي دي؟ نندارتون دې؟ او دې کندهار یو. راغلي دي نندارتون ته؟ راغلي همدا نندارتون ته راغلي. الله غي زمدار دې دلته نو رالو ته خپل افغانان وړو چې مول دې بیا هم په دې ډېر خوښ چې دلته امنیت وو، امنیتي ځواکونه ولاړ دي، امنیتي نیول دي، نو په دې سره ډېر خوشحاله یم چې خپل وړونه ډېر په امن فضا کې وینم. مننه. کور ودانه الله ژوند. پیغام لرئ؟ پیغام می داد خپل افغانان وروڼو ته چې دوی باید نور هم زیار وکړي، کوشش وکړي، خواري وکړي چې کوم واردات تیمور د خارجه کوو، هم په آینده کې هغه ټول واردات او تولیدات موږ خپل افغانستان کې داخل ولرو. مننه. کور ودان ژوندی اوسئ. قدرمنو اردونو نور ته نور سره به خبرې کوو. نه قدرمنونکو تاسو خو کاکا خپله وینئ د کرکټ کاکا سي، نو هر ځای کې تاسو خپله وینئ چې بیرغ یې زموږ خپله لوړ کړی دی، پورته کړی دی او دلته راغلی نندارتون ته. نو دوی سره به خبرې کړو قدرمنونکو چې ومې لیده او زه خپله مورته ډېر په عجله باندې راغلم چې بلې خوا ته م. السلام علیکم کاکا. وعلیکم السلام. خیر راغلی ستړي ماشئ؟ خیر. شکر دی ژوندي اوسئ چې دغه خپل ته راغلی یې، دغه خلک مو تشویق کړي دي، د خلکو غږونه یو بل ځای ته درته وایي. مننه. کور ودان جان سي، تاسو دلته راغلي سي هم زو مولي ډیر خوشاله خپل مخبل اوس نن لومړی ورځ سره راغلي اوس لومړی ورځ اول اوس پکتیا نه راغلم، سم کنه ول سره نه راغلم، ډایرکټ دلته راغلم چې ول دغه ځوانان خلک تشویق کو دغه دا مارکیټ چې جوړ کړی دا ټول د جهان په سویا ده، بيدې ټول جهان دغه مارکیټ ته نظر وکي چې په افغانستان کې د افغانستان خلک همت نوک دی او داسې دینه جوړوي.
زمونږ د وطن لوبغاړي هم راغلي چې مونږ ته فخر همیشه د مونږ په خلی خندار اوسېده هغوی هم راغلي کوم لوبغاړي راغلي ټول راغلي دي راغلي یو مو څه پیل دي نه دي موږ ورځمو سره ملاقات وکړو موږ ورځمو قدر مونږونکو را روان ما دي نندارتون دوه منزل ته دلته اوسې هغه خويند زمونږ راغلي دي او خپل د ننداري لپاره هغه شیان ګوري چې کوم تولیدات مونږ لرو د افغانستان تولید ده او دوی سره به خبرې کوو چې کوم شیان یې په ډېر خوښ شوي قدر مونږونکو ورځم هدلته مخې ته زمونږ خویندې ولاړ دي له هغوی سره به هم خبرې کوم راغلي نندارتون ته چې د دوی پکې کوم شیان ډېر خوښ شول او کوم ډېر ښایسته و او السلام علیکم تشکر شما خوستم اول قدم که دی خپل ځان معرفي کی چې لیدل کی هم پوښی لکم ځنه راغلی اسې د نندارتون امنه امین هستم از کابل آمده یک تن از بازید کنندگان نمایشگاه بین المللی افغانستان من نجانده یوسی په نمایشگاه کې وګورئ څه دې خوښ شول در قدم نخست خو جا داره که تشکری کنم از حکومت امارات اسلامی که همچون فرصت خوبی را مساعد کردن تا بر رشد و تقویه محصولات افغانی ما آمدیم تولیدات افغانی را دیدیم ماشاءالله بسیار چیزهای مقبول در افغانستان جور میشه و این نمایشگاه کمک میکنه تا محصولات داخلی را برای مردم افغانستان بیشتر معرفی کنه دغه نمایشگاه نیست که جوری که دا څومره ګټوري دی افغانستان لپاره څومره ګټه رسیده به نظر ما بر تقویت و رشد اقتصاد افغانستان خیلی مفید است و در کل حضور پررنگ خانم ها در این نمایشگاه افتخار دیگر است که محصولات خود به نمایش گذاشتن و یک گام مثبت است از نظر من نلال جوندی نن د لومړی ورځ در راغلی که مخکې هم راغلی نه امروز روز دوم است دیروز هم آمده بودیم امروز بازای خانواده آمدیم که دیدن کنیم از نمایشگاه څنګه دی عام ولس راتک څنګه تاسو هم راغلی سه بیروبار به ویډیر به نظرم حضور مردم خیلی پر رنگ است به خاطر که فعلا مشکلات امنیتی وجود نداره و مردم با خاطر جمع میآیند خانم ها آقایان و از نمایشگاه دیدن میکنند و ما هم با خانواده آمدیم و خیلی لذت بردیم از دیدن نمایشگاه که کم زمونږ هغه تولیدی کی کم ډیر خوښ شو کم ډیر خاصه تولیدی چې هغه تولیدی زمونږ ټول خاصه تولیدی دي چې کیږي کم ستار ډیر په نظر ستار ډیر خوښ شو به نظر ما لباس های افغانی خیلی قشنگ بود و همچنان زیورات تاثیر پر خدا خود خیسته دیگه نده که تاثیر اخلی بدون شک و همچنان زیورات که از سنگ های قیمتی خود افغانستان مثل سنگ لاجورد ساخته شده خیلی قشنگ بود دقش نندارتون مثل جور سی نورم پا افغانستان که سمر خوشحالی که وزا سی دقش نور هم تولید زمین زیاد سی و ننداره تولن سی پا نریوال سطح طولی اوینی سی پا افغانستان هم خپل تولید و زمانگ آقا افغانان سی هم بحر نرواردی بیسی لخپل افغانستان که وقت بحر حق کورانی چی بحر تولید داخلی بیسی افغانستان تولید به نظر ما تاثیر مثبت داره و همچنان تقاضای ما از دولتی است که این نمایشگاه ها را حداقل ماه یک بار برگزار کنند تا نه تنها بر مردم افغانستان محصولات افغانی را به نمایش بگذارند بلکه به تمام جهان تجارت افغانستان را نشان بدن که افغانستان هم میتونه یک کشور خودکفا باشه و تولیدات بسیار خوبی داشته باشه څه پیغام لري په عموم کې د اسلامي امارت دولت ته چې دغه نمایشګانې جوړې کړي نور هم زمونږ هغه تولیدات دي نندارې ته وړاندې شي نړیوال سطح هم ټول پوه شي دوی هم ټول پیام خاص ندارم یک پیام دارم ای که بیشتر خانم ها را در قسمت تجارت تشویق بکنن و رشد باعث رشدشان شوه همین پیام هم است من هم شد تاس نه من قدر میمی که وردون نور خانی سر با هم خبری که داری خبری با هم نداریم کو دلته زمونږ هغه ورونه ولاړ دي چې دوی هم نندارتون ته راغلي دوی سره به هم خبرې کوم السلام علیکم خیر سي ته مخه ساعت نو خوب واخه نستم خیر شکر دی نندارتون ته راغلي سي بارا منزل کې ولاړ استي څنګه ارته دغه نندارتون مو سي جوړي کی او ګرځېدل یک سم په ډیر خوښ ولا د نندارتون خو مون ولې دی لا مخه یک ذره فارسی کې په پښتون کې مې ضعیف اینجا دیدیم نمایشگاه خیلی خوب است دیگه به خاطر رشد و تقویت صنعت خود افغانستان و نمایشگاهی که هم رقم برگزار میشن این خیلی خوب است به خاطر رشد مردم به خاطر یک قسم همدلی را نشان میتن هر گروه مردمی جمعی دوستی و خوب است به خاطر از اینکه مردم تولیدات خود افغانستان هم میشناسه اینجا میبینید که اکثریت چیزایی که اینجا است کلا تولیدات خود افغانستان است دیگه به این خاطر خیلی خوب است دغه شنندرتون سره جوړیږي څومره زمنګ د صنعت لپاره په ګټه ده څومره دغه شنندرتون سره جوړ سي د دولت نن څو ځان دغه شنندرتون نورم جوړ سي چې زمنګ هغه تولیدات خپل د نړیواله سطح ټول نړی وي والا از دولت خو یې خواهش داریم کمیشه و همچون نمایشگاه های را برای پردنی به خاطر رشد صنعت
به خاطر مردم خیلی خوب است، موثر است، یک چیز فایده برای کسایی که صنعت دارند، برای از اونها هم فایده میشه و مردم هم میشناسند تولیدات خود افغانستان، میشناسند که چی تولید خود کشور ماست. از یک از یک چیزی که از بیگانه میه او را استفاده کنیم خوب است، یا یک چیزی که از خود وطن ماست این را استفاده کنیم خوب است. اینجا خود تمام چیزا بود، خیلی چیزای خوب واقعا که تمام چیزایی که بود ما دیدیم کلا اصلی بود، خوبش بود. عسل گرفتیم، خیلی عسلای خوبش که از وطن خود ما از بدخشان بود و از ولایت‌های کنر و ایجایا بود، از او وا گرفتیم. دیگه تمام چیزایی که بود خیلی خوب بود، کلش دیدیم. انشالله که از دولت هم خواهش داریم که یک قسم نمایشگاه‌ها را زیاد در آوردن، به خاطر از اینکه هم به خاطر خود مردم خوب است و هم به خاطر تولیدات رشد سند ما بالا میره و هم مردم میتونن بشناسن که چی چیز تولید خود وطن ماست. مننه کوم. آه سلامت باشید. بجرمن این کو ورزو منور و ورون سره وای سره به هم خبرې کوم. علامه سره باشید. سلام علیکم. ورور اخی سیاست خدا خیر. څنګه ورور په خیر؟ خوښ کوم زم خو. نه خوښ کوم. نو مجګات رل درغلی اسې نن درته ته. وګرځیدلې به. نو مجګای بسیار خوب است. بسیار یک نمایشگاهی که انگیزه میده به این که کاروبار از وطن تولیدات است، تولیدات داخلی است و احساس خوشی داریم از اینکه به نمایشگاه بودیم. کم تولید دفعه زیاد خواه شکم غوثی استاد زده یا کلی ویسی دار دیر خیصت هم باشه؟ در مجموعی تولیدات داخلی هم اگه شروع بوده و تولیداتی که از رنگ یا بود که رنگی که برای خانه و یا استفاده میشه برای بلند منزلاو یا برای خودم شخصا بسیار جالب بود چون همیشه ما استفاده میکردیم میگفتن که چیزای خارجی است ولی بار الحمدلله ما دیدیم که تولیدات داخلیم داشتیم که احساس خوشی کردیم. من نه کور ودان دغه شنن درتون سره جوړی کی سمره غټه ورته زمون د افغانستان د فارخ خپل دی تولیدات سی هغه په نړیوال سطح ټول ملک وین ټول هر یو وین سی په افغانستان کې خپل هم تولید سره له بهر ملکونو را واردو خپل د افغانستان تولید به سره وست. خب تولیدات داخلی مفادای بیشتر به مملکت داره چون اجناس در داخل تولید میشه، پول به بیرون نمیره که ما مال از بیرون بیاریم، اجناس از بیرون بیاریم. و امروز الحمدلله در نمایشگاه ما دیدیم بیشترین اجناس که است که از خود داخل تولیدش است و گت و مفادش به این است که حداقل کارمند استخدام میشه و می که تولید در داخل صورت میگیره، مفادش به دولت است که در او تکس مالیات یام میتن و بسیار کار خوب است. من نه قرودان یا بلور ولر دغه سره به هم خبرې کوم که اجازه را ترا کړی. السلام علیکم. سلام علیکم. خیر سه کړی ساتمن چا ولر راغله لخر نن درتون ته او ګرځې دلې فکر چکر. بله اومده مثال لذت بردیم و تولیدات وطن خود ما را دیدیم که واقعا جان گرفتیم با این حال با این وضعیت. مگم امروز اومدیم واقعا به ما زیاد خوش بود. کم د پیګډیر خوښ شو ستا زړه پیغه شو ډیر خوښ شو دی مکمل عمر کله چې دا خوش اومده خصوصا بخش کې همي تولیدات خود افغانستان است، زمي خان سیل است، مثلا همي بخشای است که خود افغانا د زبکار پیغام دسته پیغام می است که جذبه دست به هم بتیم و وطن خود عوامي تولیدات خود آباد کړو. قدرمن نو کو حاجی صاحب راغله دا حاجی صاحب سره کېږي ما سي راغله دا بس د سره سره لکم زنه راغله دا او خبرې کو نن تاسو ته راغله. السلام علیکم حاجی صاحب محترم. څنګه سي خیر است؟ خیر است خیر الله خیر مشکور حاجی صاحب. حاجی صاحب راغله نن تاسو ته و ګرځې دلته ستاسو کې خوښ شول نن تاسو کې مې هر شي خوښ سو خو یو الله تعالی زکم سي الله مک شاکر و ګرځې دې دې نعمت شکرانه توفیق مكترى كشمغا شاكر سو او الله وإلا إن شاكرتم لأزيدنكم كتا شاكر سو إذا بتاست زيادتكم وين بنعمتوك مدام يا نعمت الله ده الله باك دمغا شاكر وغرزي الله دي دمغ وطن كدا سوكالي أو خوشالي دائم أو مسمرة أو باقي لري الله دي لأوغ بخوانو كراونا دمغا مظلوم افغانان وتیلی الله دې نور نجات ورکړي، الله دې نور په دې کړاو کې نه راولي. مننه حاجی صاحب، الله دې ژوند دې لاره خدای دې ډېر عمر درکړي او دغه شی زمونږ تاسو زمونږ سر تاج استای. حاجی صاحب لکم زین راغلی نن درتون ته څنګه ارته دغه شان درتون جوړ سي افغانستان کې زمونږ خپل تولید په نړیوال سطح ټول وی نسی دغه زمونږ خپل افغانستان هم تولید دې دا حصے اول دې هغه نه ګلبوټی نه رالو او اصلا نیم د لوګر او اول اسی د ګلبټی نه راغلو او د دې لپاره سنن دغه ځای مګلیدنه ترنو وکړو او خوشحالي راته حاصله شوه
الله دې ټول وطنوال خوشاله کړي و دې ګرځېدل چې سب په قانون چې ټول دې دا دیولې و الحمدلله افغانستان تولید د زکه سي ټول ته حق دې سره سي وی وی نه زکه سي هغه بهر ملک نه سي موږ راوړو په خپل افغانستان کې و موږ ته پاردانه کیفیت هم تمام سي زکه سي پاردانه بریسي که بهر نه راوړو مصرف مصارف به ډېر سي خو دې افغانستان تولید کې مصارف به نه راځي ګمرکات او هغه به نه راځي بالکل بالکل ان شاء الله لانا الله نه غواړو چې دې کې تزايد وکړي او نور زیادت تولیدي دې موږ د وطن تولیدات ډیر شي او دمک وطن خارج او نور ممالک ته احتیاج نه خلاص یې الله دې خلاص کړي مانه نجي څه پیغام لري په عموما کې ټول ولست ټول ولست پیغام لرم چې الله وایي الله وایي ومن يتق الله يجعل له مخرجا څوک چې الله نه ودرسي هغه ته الله جای دې وطن له مصائب او له پریشانیانو نه پیدا کوي الله دې مکه تقوا راولي اولاد موږ وطنوال ټول ملبوس په لباس ته تقوا باندې وګرځي الله دې شاکر کړي الله دې لاره تاجي سه کور ودان ژوندې اوسه سلام علیکم من قدر موږ اردو مخه ته نو نور سره به خبرې کوو له موږ سره پاتې شئ قدر موږ کو ورزم مخه ته سي زمون خپل د افغانستان تولید ده او تولید کیږي او له دې سره به خبرې کوم دې خبرې به هم تاسو خپل ووري چې دلته هغه غسه تولیدي زمون د افغانستان تولید ده او دې سره به خبرې کوم السلام علیکم استاد ریاست سیستم خره ساتم خوبه مزایم خوبه نه مدرت ده خشم استاد جان څنګه است نور خو است تشکر زنده شما خوبه است زمنګ د افغانستان تولید ما سي خپل زه خپل مراغله مړي خوشاله اسلام ماشا الله الله دلري سي دغه شه تولید تاسو په پلاس دا جوړوي کا ماشين یا قارین ها و گلم های دسپافت هستن همرا دسپافت میشن با پشم خالص گوسپند تاسو خو د روس روینه سي ډیر خسته جوړ کړل د پلاس باندې نو زمنګ خپل د افغانستان تولید ده چې پلاس باندې جوړیږي دا په کم کم ولاتو کې ځا جوړیږي دا ورسوالیا انخوی او اخچه بافته میشه بله هغه ځکه دغه بیگ باندې څومره مصارف راځي چې پلاس باندې جوړی کنه او څو ورځې کې دا تکمیلی ای تقریبا د 7 روز جوړ میشه 1000 افغانۍ مصرف داره 1000 افغانۍ او تاسو خپل څومره خرڅوي هم 1000 افغانۍ 2000 13 تمه میفروشي به قدرت فایده نه میمانیم چون میخوایم یک چیز شوه که به باز فایده جان زودتر به مو خارما گره جور میکنیم به گفتیم که یک کمک مالی به خانواده شون شوه په تیر پرتلا جان کارونه څنګه دی دی لکه بهر نه هم راځي کنه د بهر تولید هم سره داخل زیات خو خوي کدي بهرنۍ تولید سره راځي افغانستان ته خلک چې دا از بیرون کشور به خار افغانستان آمده بله کوم پروژه داره ای پروژه داره کای نه خیر ما داخل کشور پروژات چیزایی که از اموالی که از بیرون وارد میشن زیاد مردم ما خوش دارن و یک چیز ماشینیستن پشمشان پشم کیمیایی است رنگشان رنگ کیمیایی است و به صحت انسان نقص داره اما قالین ما که هستن ای پشمشان پشم خالص گوسپند است رنگشان رنگ طبیعی سن کل چیز طبیعی و امرای دس پافته ما خپل ډیر خسته خوښ نه راغلم غنه و میلل سي دزه تر راغلم په ما ډیر خسته ولګي خپل ډیر خوب جوړ نه زنده باشین منه څه پیغام لري خپل پیغام خاص نه درم سر خوش دمز مرګ منه نه کوردم بخیر باشین قدر مون ګوردو نو سره واه خبر کو دی خبر واهون لږه بچ قدر مون کو نن تارتون سي جوړ شوی دی عام ول سره هم خبر وکړي لاړو له هغه ورنسه تولیدات کول او سره هم خبرې کول تاسو ورته راغلم چې دې زې مسول ته او دې سره هم خبرې کوم چې دغه نن درته جوړ کړي سمره ورپی دلته لګیدلې دي یا په دغه کې د اسلامي امارات سمره ستور سره کړی دي چې هغه سره مرسته وکړي کوم چې دوی په خپل لګي خوندل السلام علیکم وعلیکم السلام خیر ان شاء الله جوړې خیر شکر دې چې محترم تاسو سلامات اوسې محترم دغه نن درته کې دلته سمره ورپی لګیدلې دي چې دغه په اړه معلومات راکې سي اشتراک شوی د پدغه کې تاسو سره اسلامي امارات یا مرسته کړې ده چې پدغه نن درته تاسو جوړ کړل او یا نور کم لګخ ملګرو دوستانو سره کړې چې پدغه نن درته تاسو مخکې چولې او مخکې مړې ده ډېر ښه زمون مولا احمد پیمان د رئیس د دین درته نیمه منګه تقریبا دغه نن درته جوړ کړې چې 15 حال لري او تقریبا 200 اته زرغور په پوری گنجائش لري سه دلته د منګه د صنعت بین لري او داخلي صنعتګاران کولای شي خپل اجناس خلکو ته په نمایش وړاندې کړي من رئیس محترم دلته و سمره ورپی لګیدلې تاسو په شمول باندې سمر عام خل راځي تاسو دلته وینې سي د نندارې لپاره سمره راغلي دي او د ورپی سمره لګیدل بالکل
وقت تاسو وګورئ که د جمعې په ورځ تقریبا سمنګ دلته حساب ونیو ورته تقریبا له 2 لک زیاتر مراجعین راغله او دې غرفونه دیدن وکړه او هر چا خپل جنس خریداري که او څوک د تجارانو سره په د خرید او د اخیستلو د فروش په برخه کې خپل نظرونه تبادله کړه. اوس هم تاسو وینئ په خپل سترګو سې ډیر زیات مراجعین روان دي، ډیر زیات خلک روان دي چې په سالونو کې په دغه تقریبا په اوسو غرفو کې په غونډو ځایو کې بیروبار ده او خلک راځي خپل اجناس اخلي، خپل دیدن کوي، د خپل د افغانستان د تولیداتو هغه تولید نه دیدن کوي. صدا د منګه د افغانستان خلکو ته افتخار ده سې منګه به همیشه له خارج نه یو جنس انتقالوه، اما اوس الحمدلله سې خپل افغانستان کې دا جوړیږي، خپل د افغانستان خلک دا تولیدوي او د افغانستان خلک کولای سي چې خپل هر تولیدات نه کار واخلي. او موږ سره وزارت تجارت ډیره زیاته همکاري وکړه په دې بخش کې، د امارت مجاهدینو ډیره همکاري په د تامین په بخش کې، د امنیت په بخش کې. د ګورې تاسې وینئ چې عموما خلک په ډېر او صلحامیزه فضا کې ګرځي، که طبقه اوناس دي، که ذکور دي، یعنی که نارینه دي، که زنانه دي، نو دوی وینئ چې هیڅ څوک په چا غرض نه لري. عموما دلته یو ډېر ښه فضا ده، هر څوک راځي، اطفال راځي، مثلا ماشومان را روان دي، سیاسر را روان دي، ځوانان را روان دي، او سپینګیري غونډ خلک راځي، څوک خریداري کوي، څوک خپل دیدن کوي. نو دا موږ ته نن ورځ د افتخار ځای ده چې د یو صلح د امن په بخش کې موږ وکولی سو چې دا نمایشګاه برگزار کړو او دا نمایشګاه خلکو ته ډېر یو ښه تفریحګاه وه. تاسو ګورئ د موږ غرفو کې چې په هره غرفه کې دوه دانې سیاسر ناستې دي او خپل فروشات کوي، هیڅوک چا سره غرض نه کوي، هیڅوک چا باندې غږ نه کوي. هو یوه خبره ده چې هر چا شریعت مراد کړی ده، یعنی داسې نه ده چې مثلا په بې ایجابي کې راستي هر څوک که یو مسلمان غوندې خپل ایجاب مراد کړی او راغلی دي او دوی خپل غرفه کې خپل جنسونه په فروش رسوي، دوی خپله دوکانداري کوي، دوی خپل کاروبار کوي او نورې خویندې ورونه را روان دي له دوی نه خریداري کوي او د دوی له غرفو نه، د دوی له اجناسو نه. او دا بیا ښه والی دلته چای داسې دا وطني تولیدات دي، د افغانستان تولیدات دي. او دغه موږ وکولی شو د افغانستان تولیدات موږ خپل افغانانو ته په دغه 30 ولایتو کې موږ راغوښتي دي او خپل تولیدات په امریکا یې خلکو ته په نشر کې مخې کړي دي. او دا د یو افتخار ځای ده موږ غونډو افغانانو ته. ګورئ پسې ښه فضا ده، زما مخکې وویل چې هیڅوک چا په چا غرض نشته، مجاهدین هلته په خپل سایه کې ولاړ دي، خپلې وظیفه کې ولاړ دي او دلته هر څوک خپله دوکانداري کوي، خپل ګشت ګزار کوي. مننه رئیس صاحب، کور ودان الله ژوندی له څو ورځې به دا نندارتون دوام کوي تر څو ورځې پورې؟ بلکل، دا نندارتون چې ده 15 ورځې دوام کوي او بالا دې نندارتون نه موږ ډېر غټ بل نندارتون لرو چې امکان لري دغه نږدې میاشتو کې ده چې امکان لري تر زر غرفو پورې سي او بین المللي او داخلي او خارجي غرفې دلته ووکل سي او هر څوک راشي، هر تجار، هر څوک خپل اجناس او خپل تجارت دلته مخکې بوځي. اوس څومره غرفې وې دې په اړه معلومات رانه کوي؟ ما مخکې درته وویل چې دا اوس هم تقریبا ته اوسو غرفو پورې جوړ کړي دي ولې و مننه کور دن الله دې ژوندی لره او الله په عموما کې څه پیغام لري په ټول هغه تجاران ته چې رئیس خپل مال نندارې ته وړاندې کړي چې دوی که سیخ تولیدوي که هر هغه تولیدوي او څومره مهم ده دا نندارتون چې جوړیږي په نړیواله سطحه ټولې پیسې دغه زمونږ تولیدات وویني؟ بلکل، هر تجار په خپل وطن کې پاچا ده، که کله چې هغه سابقه متل وایي هر چا ته خپل وطن کشمیر ده، موږ ته خپل وطن کشمیر ده. او موږ له هغو تجارانو نه چې نن ورځ بیرون تللي دي، خارج کې دي، نو دوی له دې وطنه تښتېدلي نه دي، دوی هم هلته کاروبار لري، مثلا فامیلونه دي، د هغو نه موږ دا هغه داسې راسي خپل وطن ته تجارت وکړي، خپلو جایدادو ته راسي، خپلې فامبیکې چالانې کړي، خپل کاروبار وکړي. او موږ د امارت اسلامي له حکومت نه دا خواهش ده چې د موږ تجارانو ته که څه رقم چې دوی توجه کړې ده نوره هم توجه وکړي، چې موږ وکولی شو چې
خپل وطن خپل په خو درو او خپل وطن خپل جوړ کو او دمنګه ایتاجت هیڅ چاته نه یي ته سو پرې بمنګه افغانان لخلګونه خیرات غواړو ته سو پرې بمنګه وای زمنګه افغانان سره د مملکتونو کومه کوکی منګه هیڅ نه غواړو منګه پټرینو ترنو مدنونه لرو دغه تجاران سره دمنګه راسي او هر څوک د مدن قرارداد وکي منګه نه وای دې کې منګه خپل اف امریکای ولرو خپل مدنونه راو کوګو او بالغې نه بیام فروش تا واچو نو هر مملکت به ازر سی سه مدن واخلی دمنګه مدنونه واخلی نو هغه وخت کې به هر د افغان بچای میلیونری هیڅ څوک به ایتاج نه ای هیڅ څوک به چیشته مشکلات نه لري نو په هغه وخت کې به ان شاء الله سه د افغانستان افغانستان سی او دمنګه ارزوم داده سه الله پاک د نور په افغانستان کې جنگ نه کوي او دلته د اتفاق اتحاد راولي سه هیڅ کلا دلته د هیڅ چا په مقابل کې دا خبره نه ای سه تسوګي تسوګي ز سوګي هم تسوګي غوند یو مؤمن مسلمان ورنه یاستو باید مسلمان غوندې خپل ځوان مخکې بوزو خپل وطن جوړ کو او موږ غواړو سه دا وطن کې تحصیلی دلته خلک لاړ سي مکتبو ته انجونې مکتبو ته لاړ سي الکانه مکتبو ته لاړ سي سه دوی تحصیل وکي کله سه دوی تحصیل وکي دوی به وکولای سي سه دا وطن جوړ کي که موږ تحصیل نه وای کړی موږ به دا هوټل یا دا نمایشګاه څه رقم جوړه کړی وای دا که موږ انجینري نه وای کړی دا که موږ مصرف نه وای کړی دا نه جوړېده ځکه مشکله وه موږ ته مننه کور ودان کور ودان قدرمنو زموږ برنامه تر اندغه دی بوله تر بلې برنامې پر موږ زیاتره کې خو خوشي